السلام عليكم اكس 5 بي ام دي ديزل انجن دي او دي ټایمینګ دا دی لاند نمبر ټاپ را واست دی نه هی پدې ست نشته دی هو ما پینا هکړه دا میدان لل تکړه دا او بدل ته پټاپ شو هغه سي ته فری ویل لا په لګیدو فری ویل دی صرف لاند لا کی هغه مو لګیدو بل ټایمینګ ټولی دا دی نو پدې ته سی باندې دی باندې نه هم هخونی او هغه سي ته فری ویل لا کی فری ویل کی چې کم نه پین ور کړی کی هغه پټاپ را شو سپیشټن دل ته پټاپ ته صحیح دا نور چین کې د دې کې څه نخې مخې نه یا دا فریم پرې څه پوانه کې دا لا ډیلې دا بټېټ کومه رجسٹر مې پرې غوستو نو چین ټېټ شو دا دی او دا قابلې بټېټ کوي بعد کې رجسٹر به کولو کوي د دې دا ټایمینګ دا دلته چې دا لا کې بس دا سیده راځي دا دواړه بالکل سټریټ پر راځي موږ سره هغه دغه ټول بھی خو ټیم نشته دی کنه نو لوکل هم ټول جوړو راځي خو بس زمونږ ته دا اندازه کیږي نو دا دلته کې بالکل سټریټ سیده برابرولې نو دا دې ټایمینګ دی چین باندې څه نخې مخې نه لاندې نه پټاپ راغو رجسٹر دا کې دی دلته پین مین ورکې نو بدل تر مت پین وباسي رجسٹر مې پرې غوستو او دا دغه والا قابلی چین پټې والا دا به کلاوی نو بیا د چې کلاوی دارنګې به کلاوی اوس فیر شو چین پټې قابلې مو لګې دی هر څو لګې ده چین مې پکړې غوستو دا قابلې به ټېټکو دا دوه قابلې به ټېټکو او نو ټایمینګ د دې اوسو دا دې ټایمینګ دی بس چې برونه کې مونږ پټ سیده راشي صحیح ده یو بل ته اپوزیت دا ټپونه راشي دا دې ټایمینګ دی لاندې نه پټاپ شو او دا چین کې نخې مخې نه بس ګرارو کې نخې مخې نشته دی ډارک لګول دی بس دا دې ټایمینګ دی فاین دا دې ټایمینګ دی انجن لا چکر موټر کو دی صحیح شو دا دې ټایمینګ دی نو ټایمینګ اوکے دی سلینسر نه لګیدل یان دی دا ځکه دا نو شور کوي نور گاڑی سیټ شو او سٹارټ شو دا یې ټایمینګ ویډیو چې خوښیږي لایک کوئ چینل سبسکرایب کوئ او بیل آئیکن ضرور دباوئ